تیر درس کې مونږ انوایرنمنت باندې خبره کړې و. اوس راځو خبره کوو د پاپ اپ مینیو په باره کې. لاندې څه شو خوځولې زما غي نصیب دی سکیورټي کو باندې پرېږدي ټیک شو. ازیر لایټ چې پکې ولګېږي بیا صحیح کېږي. ښه صحیح شو. پاپ اپ مینیو په باره کې خبره کوو. کلم چې زه په ډیسکټاپ باندې رائټ کلیک وکم د ماوس نه کوم بټن وهم رائټ کلیک وکم دغه سره دغه مینیو راځي دي ته ویل کېږي پاپ اپ مینیو. صحیح ده. په دې کې باندې موږ ویو سارټ بای او ریفریش په دې باندې خبره کوو. دا پاور مینیو فل حال ما ته پرې خودله زه راځم ویو ته او سارټ بای ریفریش ویو وی خودلو ته یو څه څه کول خودل. په دې کې اولنې کمانډ چې کوم دی لارج آیکن دی دویم میډیم دی دریم سمال دی. لارج آیکن څه کار کوي کلم چې زه اوس فلل دی دا خانه انتخاب ده کله چې زه دې باندې څنګه کلیک کوم زما د آیکن لارج یعنی غټ شي. کلم چې واپس راشم رائټ کلیک کوم دا غي نه پس کلیک کوم سمال نو بیخي وړي کیږي یعنی په دې باندې بیخي غټیږي په دې باندې بیخي وړي کیږي او کو غواړي چې نارمل شي نو بیا څه کم میډیم باندې کلیک. کچر تاسو په دې کمپیوټر کې دا آیکن د سیګاډې وړي پرتی وي یو کس تاسو وې دا ترتیب کا خو ته به تاسو یو راخلی ولته به وړي راشي کنه نو کچر دا 3 یا 4 یا 5 شپږ دانی خو زه په خپل به راوخلی و ملته به کېږي د کلیک په یو کې ولته به راوړي داسې کچرته دا زیات وینو بیا خو مونږ یو نشو ولته یې خودلې یو رال ته اقدام د خډیر ګران دي نو بیا به شي کارو کو چې رائټ به کلیک کو خالي ځکه را به شي ویو ته دا غې نه پس په آټو ارینج آیکن باندې به کلیک کی. آټو ارینج آټو وی اتوماتیک ته ارینج وی ترتیب ورکولو ته آیکنز آیکن ته ولیکي یعنی آیکنو د سور کا ترتیب ورکا خدا ود دې چې کله دې ته چک آن دی د لاندې ته ودی ته نه دی آن کلم چې دې ته چک آن کوم د به دوه کارونه وکي. څو کارونه؟ یو کار خو به دا وکي چې د آیکن به وی بس یو ترتیب به کی. دویم کار به دا وکي چې دا به قلف کی یا به لاک کی چې بل سو ګراوا بل زیته وی نسی حرکت ورنه کی لګه ګوره چې څنګه زه کلیک کما چک ورتان ټول ترتیب شول. یو کس و چې دغه مای بنو باندې یو فولډر چې کوم دی راواخلو دلته راوړه وزل د څنګه راوړه پرېدا څنګه پرېدا ما بس بیا لاړې اوس دا راواخل ته راوړه نو مطلب دا چې دې ساحې څخه به دا اوس بهر ته نه براوځي د څه کیږي چې دا راواخل دلته راوړې او دا راواخل بره اوس د څه کیږي خو مطلب دې ساحې څخه بهر ته نه براوځي لاک شو. یو کس و چې ترتیب شو لاک خو ختم کا رائټ کلیک ویو واپس خو بده باندې ترتیب شي هم دي کلاک تی ختمه چک تی واپس ختم کلاک تی ختم شو وسوګه راضي بدلتا خو مطلب دا چې نوربا زه په زه پرتی په دې دوه باندې خو شو دي برني باندې الاین آیکن ټو ګریډ دا څه کار کوي. دا زمونږ استاد د کمپیوټر دا سکرین چې کوم دی لکه مثال لازم د کمپیوټر سکرین دی او په دې کې د سې جال له خاصه سې لاین دی د دې کې لاین دی دلتم لاین دی دلتم لاین دی دلتم لاین دی دا سې جال دی خو دلته موږ ته تخکاری نه دا جال چې کوم دی دا پټ دی څه شری پټ دی لکه مثال څنګه دا موږ ته بس پته لګی دا جال لیک نه دی چل دا یو مې راوخسته او وروړه مې دلته ودرمې دي ساه کې وترو پرې د موس چرته لا ودرېږي دلته یا برزي او یا لاندې راشي وجه څه ده وجه دا ده کلم چې زه یو آیکن راواخلم دلته ودرم دا ودرېږي پرې کنه او کله چې دلته ودرېږم آیکن ودرېږي دلته ودرم ودرېږي خو چې کله لاین د پاسه راشي لاین د پاسه بیا نه ودرېږي
یا بر جمپ وهي یا لاندې راځي او چې کدی چې مرکز باندې راشي نو یا به دې طرف ته ځي یا به دې طرف ته راځي یا به دې طرف ته راځي یا به دې طرف ته راځي یعنی یو طرف ته به جمپ وهي یعنی به ماغه خپل ځای نه پاتې کیږي مطلب دلته پر راځي یا بل طرف یا بل طرف راځي وسو ګورته لاین راغله دی لاین ځکه ته نه ودرې ګوره نه ودرېږي اوس رائټ کلیک کا ویو تلاشه دا لاینونه ختم غزوته ما کلیک پوه چې کوم ځای خوخي ودرېږي واپس راشه ګوره څنګه دا لاین چیک آن کما په خپل غ جمپ وهي ګوره ځکه لاین راغی جمپ وکړ بروخه نو مطلب دا چې دا موږ څه شو الاین آیکن ټو ګریډ دی کار چې کله ته شو ډیسکټاپ آیکن دا چیک ختم کا آیکن ورکیږي د سکرین مخه نه واپس رائټ کلیک کا او دا چیک واپس آن کا بس بیا راشي صحیح ده کنه راځي ختم بس راشي دا موږ سره د ویو خبره ورپسې د سارت بای ترتیب ورکول دي صحیح ده کنه نیو باندې نیم باندې کلیک څنګه ترتیب ورکې نیم اول A والا راولې بی والا بیا C والا بی डी والا اخر کې بزر ډالر آیکن دي کنه کوم چې A نه شروع شوی هغه اول کوم چې B نه شروع به دویم به C والا راځو خو په دې کې ځکه موږ ته خاص پته نه لګيږي چې دې کې ځینې سیستم آیکن دي ځینې یوزر آیکن دي په کمپیوټر هغه ته موږ صحیح نه ځکه چې ګډ وډ موږ سم نه معلومیږي ته چې دا اوس په نیم ترتیب شو که پارس سایز چا سایزیات هغه اول بیا دویم بیا دریم بیا څلورم داسې د دې مطلب آیټم ټایپ اول کمپیوټر آیکن راځي وروسته پس یوزر آیکن راځي چې کله آیټم ټایپ ته واخلي ډیټ موډیفاید مطلب د چې کوم تا اوس په کمپیوټر کې ورواچه وسه هغه به اول لږ چې داغه نمخ کې وخت دویم کېږي داغه نمخ کې به دریم کېږي استاد نو مخ کې ما دا کلاس واغه هغه د میدا درس ورک او داغه لیکچر ما اصل ته کې سیف دی صحیح ده کنه نو په دې باندې خطا سي پوه شولې او په دې سارت بای باندې پوه شوې ریفرنس رسېږي کمپیوټر تازه کېږي F5 باندې هم کولای شي F15 دا شارټ کټ دی موږ سره صحیح شو کنه دا شو موږ دا زه واپس په نیم باندې ترتیب صحیح ده نو دا موږ سره تر دې پورې دا خبره اوس کتا سي غواړي په خپل کمپیوټر کې یو نوې فولډر جوړ کړئ نو رائټ به کلیک کړئ را به شي نیو تا هغه نه پس په دې فولډر د پاسه به کلیک کړئ نو فولډر جوړ شو خو نوم اوس تکشین رنگ اغسته دی ان بیک سپیس بٹن پیژنې کومه چې لیکل رواني کی نوم ته وران شو سونو متور کې مثال در ویډیو فولډر دی انټر وها بس ویډیو فولډر جوړ په دې کې موږ به ویډیو غانې اچو ما یو څو شارټ کټ تاسو ته ویل کوم شارټ کټ دي اول شارټ کټ مې درته دا ویل اول نه شارټ کټ څه شی موږ سره د ریفریش لپاره څه شی موږ سره F5 بٹن دا دویم چې کوم دی کنټرول پلس شفت پلس N نیو فولډر کنټرول پلس شفت پلس N یعنی مطلب مې دا دی چې تاسو به کنټرول بټن ونیسئ پرې دی به نه وسره شفت بونیسئ دا پرې دی نیولې بم پلس مطلب دی چې دا به وسونی سره چې تاسو جمع ووهه N بټن تاسو وهي ګورئ هغه ته فولډر راغی کرانه دا موږ سره شو د یو فولډر جوړول شارټ کټ که تاسو غواړئ فولډر سو کوي یا رینیم شارټ کټ چې شه موږ سره F2 لکه مثال زه غواړم چې دا نیو فولډر نوم بدل کمبل سو ولیکم نو یو طریقه خدای را چې رائټ به کلیک کی او د رائټ کلیک نه پس وراشي رینیم تا دا نوم به توران کې مثال ما ورته ورکړ چې احمد شارټ کټ د لارې ما شارټ کټ ولیکو F2 کنه یعنی فولډر د پاسه به کلیک وکي دا غي نه پس وراشي F2 بٹن به وهي دا نوم به توران کې مثال ورته ولیکو چې مثال شي کمپیوټر لیکچر صحیح ده کنه نو اول به کلیک وکي بیا به F2 بٹن وهي دا د رینیم شارټ کټ یعنی فولډر به رینیم کیږي وسره کچره تاسو غواړئ فولډر یا ډیلیټ شارټ کټ دی ډیلیټ په خپل بٹن د ډیلیټ شارټ کټ چې کوم دی ډیلیټ بٹن دا ډیلیټ کی به وسه ولي کوم ډیلیټ کی اګنور صحیح ده کنه لکه مثال دا ډیلیټ کوم کلیک کا اوس راشه ډیلیټ رائټ کلیک وکا اول ته لیکلی ډیلیټ
یا داسې کارو کم دې پاسه ودرېږه او ډیلیټ بټن ووهه کیبورډ کې دا ډیلیټ شو خو دا ستا د کمپیوټر نه دی وتلی دا چېرته لاړو ریسایکل بین ته راغی اوس واپس څنګه راځي دا کولاو کا او په دې باندې رائټ کلیک کا سی لیکلی دي ریسټور یعنی مطلب دا دی دا فولډر چې تا د کوم ځای نه ډیلیټ کړی دی واپس یې همالته ولېږه نو ریسټور باندې کلیک کا دا کلوز که ما د دې ځای نه ډیلیټ کړی او ډیسکټاپ د مخې نه واپس راغی نو چې کله دا ته ډیلیټ کی واپس یې راولي نو کنټرول زیډ څه مطلب دی انډو ورته ویل کېږي څه شی انډو څه شارټ کټ دی کنټرول پلس زیډ که ته هغه هر کارو کې ضرور نه دی چې دا ته فولډر دلته ولېږي وره ما ډیلیټ که واپس یې راولم نو کنټرول زیډ وهه راځي ورسره ورراغ یہی ډیلیټ کا رائټ کلیک کړل دسه لیکلی دی انډو ډیلیټ کنټرول زیډ او بس بیا راغی او ریسایکل بین کې چې وی هغه شان او اوس بل خبر دی کې دا مثال دا ما ډیلیټ واپس می کنټرول زیډ یو کس ودا ته غلط کارو کوي به ته راوستو دا به ته بیت لري کوي نو یا بس کار کوم یا به ته ډیلیټ کوم یا به ته کوم ریډو هغه ته وای څو ورته وای ریډو ته لیکلي ګورخه انډو ریډو ډیلیټ څه به ولیکي ریډو وته وای ریډو کنټرول پلس وای ګور مثال دا مې تاسو کارو کو رائټ دا مې څنګه ډیلیټ مې کو یو کار څه سره دا غلط کار دی کو ښه کنټرول زړی کا یو کس چې راسي کار دی چې راوسته به دلری کا نو کنټرول وای به ته مکه ریسایکل بین تلاړ اوس به کنټرول زړ کې مثال ډیلیټ نه کنټرول وای باندې ریسایکل بین ته دی ډالې نه هغه څه پته لګي مطلب انډو او ریډو مطلب سره انډو مطلب دا دی تا چې کوم کار وسو کو دا واپس کا کته غ ډیلیټ کړي کته هر کار کړي اب واپس کیږي وا دا کوم کار چې تا واپس کو به ته خپل حالت ته وځه ډیلیټ نه ورسته او ضرور نه چې ډیلیټ که هر کار تا کړي مثال ګور ورته رالم F2 بٹن می ولومل کې چې خان یو کس دا غلط کار ودا نوم دی ولیکه ته نوم به تا واپس کا اوس کوم بٹن نه کنټرول زیډ وګوره ویډیو شو کو نه شو به ته کنټرول وای کا به ته خان کیږي یعنی ضرور نه چې تاسو ډیلیټ او مکانډوب سره ډیلیټ وکړ کین نه تا چې هر اپریشن اپلای کې چې هغه هر کارو کته فولډر ډیلیټ کړو که فولډر دی یو ځنه وړو بل څه دی وړو کنټرول زیډ سره واپس به ته حالت راځي شان دي صحیح ده کنه دا روس به خپل په دې باندې پويږي دا چې انډو ریډو هر پروګرام کې د استعماليږي که ورډ پروګرام کې ایکسل کې پاور پوینټ ټول به استعماليږي نو به خپل پويږي چې ول دراسه کار کوي مطلب دا خو صرف شارټ کټ مې ته اوس تاسو باید یاد وي په هر پروګرام ته چې لاړ شي کنټرول زیډ د انډو کار کوي کنټرول وای د ریډو کار کوي او ډیلیټ خو ډیلیټ ته رینیم چې کوم دی همیشه ته پارا کو ورډ وک ایکسل وي په دغه د رینیم F2 بټه شارټ کټ صحیح ده یا زه غواړم پرماننت زه بل کوم پرماننت ډیلیټ څه کوم شفت پلس ډیلیټ یعنی دا پرماننت ډیلیټ څه مطلب دی ته وسوای مثال زه غواړم دا فولډر زه د ډیلیټ کو مثال ګور وتا چې دا بیخي د ریسایکل بین د لاړم نشو ډایرکټ د کمپیوټر نه وځي یعنی به نه کنټرول زیډ باندې کار بیان کوي لکه ګور دا خان فولډر دی کنه اوس ساده ډیلیټ میکا چرته لاړو ریسایکل بین ته رائټ مې کلیک کړ ریسټور مې کبه تخپل تر اوس دا مې کلیک وکړم شفت بٹن مې ونیولا او ډیلیټ مې وه ولاندې یو میسج راغی are you sure you want to permanently delete this folder ته غواړي دا دایمي لپاره د کمپیوټر نه ختم کی سو د چی یس اوس ته کنټرول زړه وکړه سوي نو کار نه دا اوس د کمپیوټر نه ختم شو نو دا موږ څه شو د شیفت ډیلیټ مکمل شارټ کټ شو دا شارټ کټ به تاسو ته زدای پیدا کنه اوس لکه مثال زه غواړم دا کمپیوټر خلاص ک سو کلیک په وکم دوا او که زه تاسو ته یو شارټ کټ وخم دیس پی سی یعنی سو ته لیکم دیس پی سی لپاره څه شارټ کټ دی وینډوز کی پلس ای دا وینډو بٹن دا وینډو دی دا بونی سي پرې دی به نه ګور ای ډایرکټ کمپیوټر خلاص شو یعنی دومره ضرورت بنه چې دلته راشي ډبل کلیک کوال ته نه تاسو به کیبورډ نه ډېر طریقې زده کوي ګوره وینډو مې نیول وینډو بٹن نه دا بٹن دا
نیولې دا ور ای ور خلاص شو ما سره اما ډرایو واپس دا بندو غواړم خو تا دا یو څه باندې خو ته بلا شي ضرب علامه باندې کلیک کړه ضرب باندې ډایرکټ بند شي یو کس وینا په شارټ کټ یې بند کړه وسبو کې په دغه وخت کې کلوز د کلوز د لپاره چې موږ سره الټ پلس اف څلور بٹن چې کوم لکه ګوره اوس مثلا نو کولاو کنه الټ بٹن دا یو دی الټ او اف څلور دا د الټ بٹن د الټ اف څلور ورته اوس ضرور نه ده چې دا صرف یوازې کمپیوټر باندې کچره تا فولډر خلاص کړو فولډر باندې ګټ اف څلور کچره تا ویډیو پلی کړو ویډیو باندې کتا چرته آډیو پلی کړو آډیو باندې کچره تا تصویر خلاص کړو تصویر باندې که هیڅ سم نو کولاو او الټ اف څلور دی وه او به دی ورسره انټر وه کمپیوټر باندې لکه ګوره دا ویډیو خلاص شو خپل شو ویډیو دا صحیح دا غواړم بند کړم الټ اف څلور بند دا فولډر مې کولاو کړی الټ اف څلور بند دا سکرین راوړي سکرین راځي الټ اف څلور کته چې داندې خلاص کړی بیراغلی کنټرول پینل دی خلاص کړی اوس د سی پراتی دی دا کنټرول پینل دی دا څه دی کمپیوټر دی اوس الټ اف څلور سره کنټرول پینل بند شي کمپیوټر بلاندې پاته ولاړ پروتي ګوره الټ اف څلور کنټرول پینل بند شو ایو خو ګلاو پرته اوس الټ اف څلور به وهدام بندي لکه څو فولډر کې نه دی ضرور باندې ما یو فولډر ګټه کی یو فولډر ته نوتل د مختلف طریقې یو د سی ګوردا فولډر مې خلاص کړ دا مې خلاص کړ دلته راغلم مثال دا مې کولاو کړ دا مې کولاو کو اوس دا یو فولډر دی ګور الټ اف څلور یو د سی مطلب دا کمپیوټر دی کولاو کو صحیح شو مثال ګور اول صحیح دا دی کولاو کو پسې رائټ دی کلیک کنټرول پینل دی خلاص کو صحیح شو کنه رائټ دی کلیک مثال یو بل څه دی خلاص کو مثال ډیوایس منیجر دی خلاص کو دا سو اپلیټ شو 1 2 3 شي ته خلاص کړی دي نو اول الټ اف 4 چې دا کوم مخکینه دا بنديږي به الټ اف څلور سره دویم بنديږي الټ اف سره دریم بنديږي صحیح شو اوس که هیڅ سم نه کولاو لکه داسې خالی دي او تراغلی الټ اف څلور دی وه او به انټر وه کمپیوټر به مکمل طور سره بند شي شټ ډاون چې ورته مونږ وایو شي شټ ډاون الټ پلس اف څلور پلس انټر بعض وخت الټ اف څلور کله کار نه کوي چې کله کار نه کوي کلیک وکړه په ډیسکټاپ باندې کلیک بیا الټ اف څلور انټر بٹن وها ډایرکټ به کمپیوټر بند شي دا شارټ کټ مو زده بس دا ځان یاد وساتئ صحیح ده دا چیر شي ډیلیټ شي دا ریکوري لا څنګه راځي ریکوري سره راځي او هغه کوم چې ریکوري سره مې لا سره راځي هر څه چې الله ستاسو پس راځي صحیح ده خو به ریکوري پورې فرق کار ریکوري بیا ځنه شي کولای صحیح ده